الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أغسل الجنابة من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيخرج إلى الصلاة وإن بقع الماء في ثوبه. وفي لفظ لمسلم: لقد كنت أفركه من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فركا فيصلي فيه. رواه البخاري ومسلم. په دې باب کې د بخاري شریف او د مسلم شریف د احادیثو په رڼا کې د جنابت احکام او مسائل بیانېدل، د جنابت د غسل طریقه او د هغې سره ورته مسائل هغه بیان شو. په دې حدیث کې عائشه رضی الله عنها یوه بله مسأله د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه امت ته بیانوي. هغه دا ده، د غسل چې واجبیږي په انسان باندې، یو سبب یې دا دی چې انزال د منی وشي. منی نه مراد چې د انسان نه اوبه خارج شي، هغه ټینګې اوبه چې پس د شهواتو نه اوزي، نطفه هم ورته ویل کیږي، منی هم ورته ویل کیږي. نو چې کله دغه کپړې سره لګېدلی وي یا بدن سره، نو د هغې د صفایي طریقه به څنګه وي؟ شریعت د هغې د پاکوالي طریقه څنګه بیان کړې ده؟ زمونږ استاذو شریعت وړې وړې مسائل د هغې هم پوره تحقیق سره او پوره په وضاحت سره د هغې بیان زمونږ استاذو په شریعت کې شوی دی. لکه مخکې حدیثونو کې بیان شو، د ماشوم متیازې، د ماشومې متیازې، دارنګې د سپي جوټه هغه به څنګه پاکیږي، داسې نور مسائل په دې حدیث کې اوس دا بیانیږي چې د منی د پاکوالي طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه هغه څنګه وه، یعنی صحابه کرامو ته څنګه زده کړې وه. اول روایت دا د عائشة رضی الله عنها دی، هغه فرمای: كنت اغسل الجنابة، ما به وینځه. الجنابة معنا دا ده هغه اثر د جنابت. جنابت خو نه وینځلې کیږي، اثر د جنابت څه شی دی؟ همدغه منی چې د انسان نه خارج شوی وي. من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کپړو نه به ما وینځله. فیخرج الی الصلاة، نو جمات ته به ووتو. و ان بقع الماء فی ثوبه، او هغه اثر د انزلو په اوبو سره، یعنی د اوبو هغه اثر چې ما انزلی و هغې لا په کپړه کې ښکارېدو. نو په روایت د مسلم کې ورسره دا دی: فیصلی فیه، نو په مغې کې به نبی علیه السلام مونځ کو. ګوري عزیزانو، په دې حدیث د بخاري او د مسلم کې یوه طریقه د صفایي د منی چې کله کپړې ته رسېدلی وي، یعنی ستا جامو ته یا ستا بدن ته، نو یوه طریقه دا ده چې وینځې به. همدغه شان الفاظ په بخاري کې داسې دي: کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یغسل المنی، نبی علیہ الصلات والسلام با نبی علیہ السلام با انزو سش المنی، چې دا اثر د جنابت بدن ته رسېدلې یا کپڑے ته رسېدلې. ثم یخرج الی الصلاة، به مغه کپڑا به وینزلا، مغه شان لمده به، لا به چشم نوا،
او هغه به لاړ نبی علیه الصلات والسلام مونځ به پې کو. عائشه رضی الله عنها فرمایي وانا انظر الى اثر الغسل فيه، او ما تخکارېده چې ما څه اینځلې وي که خیلم کړې دا کپړه چې وینځلی شي نو هغه ښکاري چې دا ځای لوند دی دا ځای وچ دی. نو یوه طریقه دا شوه چې اینځل دي، په اینځلو سره انسان ته حکم شوی او دا مستحب او غوره طریقه عمده ده. دویمه طریقه هغه هم دا روایت د عائشې رضی الله عنها دی، هغه فرمایي لقد كنت افركه من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فركا ما بد رسول الله صلى الله عليه وسلم د کپړېنه افركه په نوک باندې به مې راګروله، چې کله به وچه شوې وه دا مني په کپړه باندې چې ساره شي وچه شي داسې سلیخ کوي، وایي ما به راګروله. په بعضو روایتو کې راغلي دي چې په لرګي باندې، او په بعضو روایتو همدغه مسلم کې راغلی دی چې كنت احکه یابسا بظفری من ثوبه، چې کله به وچ شوی وه د کپړو پورې به نښتې وه دا منی، نو ما به په دې نوکانو باندې داسې راګروله هغه به مې لرې کوله. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جامو نه فیصلی فیه، په هغې کې به نبی علیه الصلات والسلام مونځ کوو. ګوری عزیزانو، نو دوه طریقې شو، شریعت اسانی راوستې په دې باب کې، که څوک وینځي وی دینځي، او که وچه شوي وي نو که وینځي هم صحیح ده، او که داسې په یو شیز باندې په لرګي باندې یا په بل شیز باندې یا په نوک باندې هغه داسې د دې کپړې نه لرې کوي نو دا هم جائز ده. او دا دواړه حدیثونه دا په مسلم شریف کې دي او بخاري شریف کې هم دغه مخکې حدیث و. نو دا طریقه د صفاوالي د منی هغه راغلی ده په احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې. نو د دې نه ورا خو به چون چرا نه یې په کار، دا دین دی چې نبی علیه السلام څنګه بیان کړی وي، صحابه کرامو څنګه را نقل کړی وي، مونږ او تاسو لم په کار ده همغه شانې ونیسو. که عقل چلوو نو بل طرف ته به لاړ شو، ځکه نقل دا په عقل باندې مقدم دی، دا مخکې دی. زمونږ او ستاسو عقلونه دومره دي په دې کې دا د دین پوره احاطه نه راځي، بس دا د الله دین دی چې څنګه جوړ کړی دی او مغه شانې نبی علیه الصلات والسلام امت ته بیان کړی دی، او نبی علیه الصلات والسلام امانت څنګه چې ورته رب العالمین بیان کړی مغه شان ته را رسولی دی. دا بل حدیث د ابو هریره رضی الله عنه، فهغې کې یوه مسأله بیانیږي. هغه فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي اذا جلس بین شعبها الاربع، چې کله خاون د خپلې ښځې په څلورو اندامونو کې شعب اندامونه الاربع څلور په دې کې کینی، ثم جهدها، بیا خپل کوشش وکي. مراد د دین دا د کنایه، شریعت عموما قرآن هم چې راپورته کوي او احادیث رسول الله صلی الله علیه وسلم، نو د دې جماع نه کنایه کوي، کنایه ذکر کوي په هغه ټکي په ټکي د هغې نوم ناخلي. لکه مونږ او تاسو پښتو کې هم د هغې نه داسې اصطلاح سره تعبیر کوو چې هم بستری کوي، کوروالی کوي، نزدېکت کوي، اډاریک چې کوم نوم دی هغه ناخلو ادبا و احتراما. نو نبی علیه السلام فرمایي چې کله خاوند د خپلې ښځې په څلورو اندامونو کې، څلور اندامونو نه مراد دوه لاسونه دوه خپې، هغې کې کینی او خپل کوشش وکړي مراد ترېنه کوروالی وکړي، نو فقد وجب الغسل، په دوی دواړو باندې غسل لازم شو. په روایت د مسلم کې دی و ان لم ينزل، اگر که د دې سړی انزال نه وي شوی، د دې سړی نه خپلې دا د سړی دا اوبه چې دي ماده که داتې نه وي وتي، نو هم په د غسل لازم شو. ګورئ دې حدیث کې یوه مسله هغه دا ده چې په ابتدا د اسلام کې حکم دا و که خاون به د ښځې سره میلاو شو او پوره هم بستری بهم وکړه، خو چې د ده انزال به نه و شوی، د ده نه به دا اوبه نه وي وتلې، نو په ده غسل نه و. بیا دا حکم منسوخ شو. بیا نبی علیه السلام داسې ویله چې مجرد ښځه او خاون بغیر د کپړو نه میلاو شي، اگر که د سړي نه اوبه ونه وځي، نو په ده باندې غسل لازم دی، دواړه به غسل کوي. نو دې حدیثه دا مطلب شو.
دا دریم حدیث دی د ابو جعفر محمد ابن علی ابن الحسین ابن علی ابن ابی طالب انه کان هو و ابوه چې هغه وو او د هغه پلار عند جابر ابن عبد الله سره وعنده قومه دا غسر دا قوم مو فسألوه عن الغسل دوی ته پوس وکړو د غسل په باره کې فقال جابر بن عبد الله هغه وویل یکفیک صاع د غسل د جنابت دپاره یو صاع اوبه کافی دي صاع عزیزانو یوه پیمانه ده دوه نیم کیلو وزن پکې زیږي لکه نن سبا و دا لوټه چې وي دا موږ او تاسو چې په دې جوماتونو کې په دا کلي کې جوماتونه وي د دغې په اندازه باندې په دغه یوه لوټه به نبی علیه السلام غسل کو او دس نه اودس دپاره به نبی علیه السلام ډېرې کمې اوبه استعمالولې فقال رجل یو سړي ویل ما یکفینی په یوه لوټه چېرته غسل کیږي زما دپاره نه کافي کیږي فقال جابر جابر رضی الله عنه ورته وویل کان یکفی من هو اوفا منک شعرا دا یو پیمانه یوه لوټه دوه نیم کیلو اوبه دا به کافي کیدلې د چا دپاره من هو اوفا منک شعرا هغه شخصیت دپاره چې هغې ستانه ویښته ډېر پوره و داسې غټ غټ ویښتانو د نبی علیه الصلات وسلام د ګیرې هم او د سر هم و خیرا منک او د تانه ډېر غوره و یرید النبی صلی الله علیه وسلم او د جابر رضی الله مطلب داو چې هغه نبی علیه السلام خود نبی علیه السلام د پاره کافی کیدونو زمونږ استاد د پاره ولې نه کافی کیږي ثم امنا و بی جابر رضی الله عنه مونږ ته امامت راکو فی ثوب په یو جامه کې یوه جامه یې په غاړه وه په یو لپس کې داسې راځي کان النبی صلی الله علیه وسلم یفرغ الماء علی رأسه ثلاثا کله چې نبی علیه السلام به د جنابت نه غسل کو نو هغه به په سر باندې درې ځل اوبه راړولې دا تفصیل مخکې تیر شوی و چې د جنابت نه د غسل طریقه هغه څنګه ده پوره تفصیل هغه مخکې بیان شوی دی خو دلته په دې حدیث کې مطلب دوه خبرې دي یوه خبره دا ده چې دا د جنابت نه غسل کول دا عبادت دی او اودس کول دام عبادت دی او هر عبادت کوشش پکار وي د پیغمبر په طریقه وشي لکه څنګه چې په طریقه کې موږ د پیغمبر اتباع کوو دارنګې څومره اوبه نبی علیه السلام استعمال کړي دا نه ده چې سړی بس نوزي حمام ته باتروم ته او هغه پورې لامبي تر څو چې ټینکۍ تشه شوې نه وي نه لږې لږې اوبه استعمالوئ د جنابت غسل دا عبادت دی د دې لپاره لږې اوبه استعمال کوي یو سواع به نبی علیه السلام استعمالو یعنی یو سواع یوه لوټه اوبه دا وړه لوټه نه وي دا په کلو کې چې جوماتونه وي دا په بوکو چې اوبه راخیجۍ خواته چې لوټې پرتې وي دومره کم اوبه به نبی علیه السلام پوره غسل کوو ولې د الله تعالی اسراف نه دی خوښه تبذیر نه دی خوښه فضول خرچي نه ده خوښه او دس باره کې راغلی دی چې نبی علیه الصلات والسلام چې اودس هم کو د انس ابن مالک روایت دی چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یتوضا بالمد ویغتسل بالصاغ نبی علیه الصلات والسلام به په یو مد اوبه باندې دا ډکه لپه اوبه چې راواخلي زمونږ استاسو په اصطلاح یو ګیلاس اوبه په دې معنی به نبی علیه السلام اودس کو دومره کمې اوبه به استعمالولې مونږ او تاسو خو چې دا پیپ راخوشي کو دا ټوټۍ بس ورته لګی شړقا د دې اوبو خیجي عزیزانو دومره اصراف دا نه دی پکار ده اوبه ټولې فضول لاړې لږې لږې اوبه راپرېږده واپس یې بندوه لږې اوبه چې دې راواخستې هغه خولې پوزې ته مخ ته تاسو تجربه وکئ چې په کمو اوبو باندې اودس کیږي او په کمو اوبو چې مودس وکړو توجه به هم صحیح برابر وي دارنګې غسل هم په کمو اوبو باندې پکار دی د حدیثه نه یوه مسئله هغه دا ثابته شوه دویمه مسئله دا شوه چې یو انسان پوره یو کمیس اچولی وي او ټول بدن یې پکې پټ وي لکه د عربو دا لباس چې دی او د ده اندام او د ده اندامونه او عورت پکې پټ وي داسې کپړه وي یا یو غټ څادر سړي د ځان نه تاو کړی وي پوره څادر وي په بعضو علاقو کې
چې دا هغه ټول عورت هغه ور سره پټ وي، نو که یو کمیسم وي په دې کې منځ کیږي. د کله جابر رضی الله تعالی عنہ هغه په یو کپڑا کې منځ وکړو. داسې په بخاری او مسلم کې حدیث دی چې یو سړی د نبی علیہ السلام نه تپوس وکړو چې عن الصلاة فی الثوب الواحد، چې په یو کمیس کې چې یوه کپڑا وي او ټول بدن پکې پټ وي، نو آیا په هغې کې مونځ کیږي؟ نبی علیہ السلام ویل او کلکم یجد ثوبین، ولې هر یو سړی سره دوه کپڑے دي، دوه جوړې دي ورسره، دوه کپڑے به دې ته ویل چې څادر او لنګ. ډیر خلکو د چا به څادر او د چا به نه او د چا به لنګ، خو البته چې یوه کپڑم وي خو چې ستا بدن پکې پټ وي، عورت دې پټ وي، دا ولې دې پی پټیږي په د مونځ په حالت کې؟ نو بس دغې معنی مونځ کیږي. دا ولې؟ ځکه چې صحیح حدیث کې راغلی بخاری کې چې نبی علیہ السلام وویل لا یصلی احدکم فی الثوب الواحد لیس علی عاتقیه شیء، یو سړی دې داسې نه کوي چې په یوه کپڑه کې مونځ کوي او دا ولې ښکاري، دا ولې به پټی، یعنی دا کپڑه به په دې ولو داسې راواچې ټول بدن به په دې باندې پټ کې آن تر د خپو پورې، یعنی د ګټکو نه بره. نو بیا دغه مونځ دا به صحیح دی. دا مختصر مسائلو د جنابت د مسائلو په باره کې، او سبا به انشاء الله بیا د تیمم په باره کې احادیث بیانیږي. رب العالمین دې زمونږ استاد او شوق او محبت د الله رب العالمین د دین سره پیدا کی، او الله تعالی دې مونږ او تاسو ټول د نبی علیہ الصلات والسلام په احادیث باندې پوی کی. آمین یا رب العالمین. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.